after death چې کله یو کس وفات شي هغې نه بعد چې کله د ایگزامینیشن کېږي معاینه کېږي کتل کېږي چې د څه وجې دغه ډیت شوی دی نو دې ته پوسټمارټم وایي. جنرالي عام طور پر موږ خلکونه وایو بس پوسټمارټم نه کوو. پوسټمارټم نه کله یو کس وړی شي چې هغه وفات شوی وي. انټیمارټم د دې الټه وي چې کله انسان ژوندی وي. انټیمارټم بیفور چې کوم دی انټي مطلب دا شو چې بیفور چې کله دی وفات شوی نه وي ډیت د نه شوی بیفور ډیت د مرګ مخکې دا زخمي وي انجرډ نو هاسپټل ته یوړ شي موږ وایو انټیمارټم کېږي. خو چې کله دی وفات شوی وي ډیت شوی وي نو هغه پوسټمارټم. بیا پوسټمارټم سره دغه د مرګ وجه معلومولو دپاره پوسټمارټم کېږي که نه. پوسټمارټم ته یو بل ټرم هم وایي اټاپسي او پوسټمارټم یو خبره. اکثر ډاکټرانو ته پوسټمارټم اټاپسي وایي نو دې دواړو مطلب بالکل یو وي. autopsy or postmortem یو خبره وي. ښه after death examination or antemortem before death چې کوم وي چې زخمي وي ایله وفات شوی نه وي هغه ته antemortem هغې ته ویل کېږي د هغې examination د هغې معاینې ته او after death هغې ته postmortem ویل کېږي. پرپس چې کوم وي د postmortem هغه وي cause of death معلومول ټایم معلومول څومره وخت وشو چې دا کس وفات شوی دی. بل دا دی چې کریمینل انویسټیګیشن کې کریمینل انویسټیګیشن دا وي چې یو کس وفات شوی دی نو کرایم بعض وخت کې چا مرډر کړی وي که نه قتل نو هغې دا قتل کېږي د هغې نو دا معلوم وي. ډیزیز وي څه د بیمارۍ د وجې هم کېدی شي یا انجري دلته غورځېدلی وي اکسیډنټ شوی وي یا لیګل او بل دا وي چې لیګل ایویډنس کورټ یا د پولیس چې کوم دغه وي تحقیق د هغې کوي نو هغه ایویډنس هم کلیکټ کوي. او دا څوک کوي دا پوسټمارټم دا پوسټمارټم کوي فورنزیک پیتالوجیسټ کوم د دې ایکسپرټ وي د پوسټمارټم دا دی نو خلک کوي. اوس ټایپس راځو ټایپس یې وایو او ټایپس کې دي لومبی دی ډفرنٹ څلور مختلف ټایپس به وایو د پوسټمارټم چې پوسټمارټم مختلف څلور قسمونه کم دي نو هغې کې څلور یو میډیکو لیګل پوسټمارټم دی یو کلینیکل دی یو اناټامیکل یو ورچوال دی. نو میډیکو لیګل پوسټمارټم چې کوم هغه کله کېږي هغه بعضې کله چې پولیس او د کورټ طرف نه یو پیشنټ مطلب دغه چې کوم دی ډیډ باډي د هغه ریفر شي هاسپټل د پوسټمارټم دپاره او د هغې پرپز او هغه مطلب دا دی چې هغه سسپیشس هغه مطلب د شک په بنیاد باندې هغه کتل کېږي چې څه وجې دا ډیت شوی دی سډن شوی دی مطلب کارډیک اریسټ ته شوی دی که نه بل داسې ان نیچرل چې کوم ډیت ان نیچرل هغه یو خو نیچرل چې قدرتي انسان دغه شي مطلب دا دی چې ایجډ شو دی مري نیچرل یو ان نیچرلی مطلب دا دی چې اکسیډنټلی مطلب اچانک وشي هغه نو پولیس کورټ هغه ریفر کړي او کانسنټ نه اخلي د فیملی اجازه نه بغیر دا ریفر کړي چې هغه وجه معلومه کړي چې څه وجې نه دا څه شی شوی دی ډیت شوی دی نو دې کې د فیملی د کانسنټ هغې نه د مشورې یا بل دغه اخیستو ضرورت نه وي. نو دا کم کیسز کې چې کله مرډر شوی وي مطلب قتل شوی وي که نه یا سوسایډ شوی وي یو کس خودکشي کړی دی ټایم کې اکسیډنټ شوی وي یو ځای کې اکسیډنټ شوی دی هغه ټایم کې اننون ډیت او داسې یا نامعلوم ځای کې یو کس مړ شوی دی یا هغه باندې څه شی څه د وجې هغه مړ شوی دی که نه نو دا څیزونو کې دا میډیکو لیګل پوسټمارټم کېږي. او کلینیکل پوسټمارټم کله کېږي کلینیکل پوسټمارټم هغه ټایم کې کېږي که نه کلینیک مطلب واضح د دې ټرم هاسپټل کې چې کوم پوسټمارټم دا په هاسپټل کې خو پرپس جدا د دې پرپس میډیکو والا پرپس سسپیشس سډن ډیت دی او ان نیچرل مطلب دا شو چې څه د حادثې د وجې د مرګ پته لګول او دا وی دا په نیچرل کلینیکل او دا پوسټمارټم دغه ټایپ الګ کېږي که نه الګ کېږي چې کله نیچرل ډیزیز شوی وي هغه وجې دی چې کوم دی مړ شوی وي نو بیا څه شی وي ریکوایر فیملی کانسنټ اخیستی شي او د پوسټمارټم کولی شي نو دا ډاکټران د سم دپاره کوي ډاکټران ته مدد ورکوي چې هغې خپل ټریټمنټ امپروو کړي چې آیا دې بیمارۍ د وجې د ده کاز یا ډیت وشو مطلب دا چې یو کس ته کینسر دی یا بل داسې بیماري ده ډیت وشو نو هغه فیملي نه اجازت واخلي ډاکټر کانسنټ د هغې واخلي چې آیا موږ د دې پوسټمارټم کول غواړو څه داسې انټرنل چې کوم ویزرل ارګن د جسم اندروني ارګن هغې کې څه داسې چینجز شوي دي په سیلولر یا ټیشو لیول باندې یا ارګن لیول باندې نو هغې ته ډاکټرو هغې امپروو شي او بل داسې چې یو کیس راځي نو هغې کې هغې ته علاج کولو کې اسانتیا شي او د هغې یو ایکسپیرینس هم راشي نو دې کیس کې اکثر ډاکټر څخه اخلي مشوره اخلي د فیملي چې موږ د هغې دغه وکړو یا نه. دا تر ټایپ د اکیډمیک پوسټمارټم دا کله کېږي چې کله میډیکل سټوډنټس وي هغې څه خبر ایکسپیرینس حاصله چلې زده کوي نو هغه ټایم کې یو باډي څه شي کې ډونیټ کړي یا مطلب دا شو چې یو کس دی هغه ویلي دي په ژوند باندې چې زه کډنیز چاله ورکوم یا زما ایز سترګې دي هغه چاته زه ډونیټ کوم مطلب دا دی چې هغه ډونیټ کې بل لی ورکوي که نه نو اکثر دا شي دا پیشنټ بیا لاړ شي نو هغه میډیکل سټوډنټ هغې خپل دغه هم پیزده کړي او بل دا شو چې هغه نه ارګنس چې کوم ارګن هغه ډونیټ کول غواړي بل چا لی ورکول غواړي نو هغې دپاره مقصد دپاره دغه
پوسټمارټم کیږي. ورچوال پوسټمارټم کې دا وی چې د ماډرن ټایپ دی، مطلب دا چې سټي سکین دی او ایم آر آی ده. کمپیوټر ټوپوګرافي چې کیږي او ایم آر آی میګنیټیک ریزونانس امیجینګ وغیرہ کیږي، نو هغه په باډي باندې کټ نه لګول کیږي. ټیک شو، کټ مطلب باډي کټ کیږي نه، او هغه څه شي وي ایکسټرنلی دا وشي. خو دا لیس کامن دی، دا ورچوال ټایپ نه دی، دا لیس کامن دی، ماډرن ټایپ دی او دا ډېر تیزی سره مطلب دا د روان نارملی کټ کیږي. نو ټایمیکل چې کلم اندرونی دغه کیږي، نو دا اندرونی اعضاء مطلب دا کتل کیږي او دا یو ماډرن ټایپ چې سکین باندې او ایم آر آی باندې کوم دا ورچوال دی، مطلب دا په دې کې کټ وغیرہ نه لګي. اوس سټیپس دي، سټیپس پکې وایو. سټیپس په دې کې دا د پوسټمارټم سټیپس وي، پروسیجر دا دی کنه، یا سټیپس ایکسټرنل ایگزامینیشن کی. ایکسټرنل ایگزامینیشن بهر بدن کتل کیږي. بهر بدن څنګه کتل کیږي؟ هغه باندې انجریز کتل کیږي چې یاره د څنګه انجر شوی دی، یا کلاس کپړې دی هغه باندې، یا د بدن باندې سکریچز دی په بدن باندې پلاسونو کې هغه وخت دی یا بل داسې شي. نو بهرنی ایگزامینیشن چې کوم دی هغه د ایکسټرنل ایگزامینیشن بهر بدن ظاهري چې کوم دی کتل کیږي. او بل دا په بدن باندې چې کله یو باډي پراته ده او مړی دی، نو هغه درې خبرې کېدای شي. ریګر مارټس په دې کې کتلی شي. ریګر مارټس په دې کې ریګر مارټس څه شی وي؟ دا مړی نه دی، وخت بعد د سټیفنس د کې راشي، بدن یې سخت شي، پښې لاسونه یې نه کولاوي، سخت شي، سترګې په یو ځای ولاړ وي. یا لیور مارټس د کې، لیور مارټس هم پکې کې کلر چینج، مطلب کلر یې لاړ شي، پې لاړ شي. یا الګر مارټس په دې کې کولینګ باډي یخ شي. ریګر مارټس کې دا وي چې د ده باډي سټیفنس وشي، نو دا خی چې یاره دا څومره مطلب دا چې وخت ټایم بعد مطلب دا چې کوم ای ټي پیز وغیرہ نه جنریټ کیږي په باډي انرژي، نو مسل لاک شي. ټیک شو چې کله یو باډي سټیفنس سره وجه راځي چې کله انسان نارملی د وینه سرکولیټیشن کوي کنه، او د نارمل میټابولیزم روان کو چې کله دا دغه شي هغه مسل په یو ځای لاک شي. ای ټي پی چې کوم دی هغه مومنت چې کوم دی د مسلز هغه نه کیږي، نو هغه د وجه هغه شي انرژي نه جوړیږي، ای ټي پیز نه وي. نو ریګر مارټس کلر چینجز الریډي د پی ایچ وغیرہ چې چینج شي، نو هغه بلډ هغه ټول بلډ مطلب دا چې هغه بالکل هغه چې کوم هیموګلوبین د وجه د هغه ریډ کلر دی هغه بالکل هر څه غایب شي. او بل د دې نه دا معلومیږي د کلریشن اکثر چې باډي په لیفت باندې وي، په کم سایډ پراته وي، نو اکثر وینه هغه سایډ باندې لاړ شي. کله په رائټ سایډ پروت دی کنه، نو وینه بلاندې تللی وي، په دې بالکل سټریټ پروت دی، نو لاندې باډي کلرز به داسې پرپل شوی وي داسې، نو پته هغې نه ډاکټر ته لګي چې. او بل الګر مارټس کولینګ باډي ټمپریچر هر ګنټه بعد یو ډیګري شي، د شي باډي کول ډاون کی. لکه نارمل د هیومن باډي ټمپریچر 37 ډیګري شي وي، او 37 ډیګري شي چې نارمل ټمپریچر د هر ارز بعد چې کوم د ټمپریچر څه شي راځي ډاون کیږي، مطلب دا چې لاندې راځي. لکه مطلب دا شو چې د ماحول ټمپریچر بهر د ماحول ټمپریچر 30 دی، نارمل زموږ د جسم ټمپریچر هغه 37 ډیګري شي وي، یا تقریبا 96 to 98 فارنهایت داسې کې فارنهایت کې کوم غوښلو، نو هغه تقریبا 96 نه وخت 96 to 98 په داسې نارمل فارنهایت کې د کنسیډر کیږي ټمپریچر. نو دې بس شي ښکته به راځي، ډاون به راځي. نو افنیشن کې دا وي چې اندرونی باډي کتی شي، باډي اوپن کولی شي. یوزولي عام طور پر وای شیپ، د وای شیپ کې کټ لګولی شي په چست او بس جتر وایټل ارګن کتی شي. هغه کې مطلب دا چې برین کتی شي، دماغ چې هغه باندې اندرونی په برین باندې خو شاپ، مطلب دا چې نه ده لګیدل، نه ده هارت کتی شي، زړه کتی شي، لنګس کتی شي، پیپړو لکه اکثر پیپړو کې اوبو دي، یا مطلب بل چې د اوبو کې غورځول شوی دی کسه هارت دی، نو هغه کې پته لګي لیور دی، نه چې جګر مونږ ته ورکړي ګردې وغیرہ دا ټول شیزونه کتل شي، وایټل ارګن دي دا شینه کولو شي. نو دغه برین او چې کوم د سینه چې کولو شي، نو هارت کډنیز او لیور کتی شي. برین چې کوم دی هډ ریجن چې کوم دی کوپړی چې مونږ ته نو هغه هم کولو ویدي شي، او هغه برین هم کتل کېدي شي. نو هغه انټرنل ایگزامینیشن دی کې ایکسټرنل کېږي او انټرنل کېږي. نو بیا هغې سره د پته لګي ډاکټر ته پته ولي چې آیا دا د څه د وجې کار شوی دی. سمپل کریکشن داسې کېږي چې د جسم نه لکه د پوسټمارټم دا څنګه د جسم نه بلډ اخیستل کېږي، یورین چې کوم تشو متیازو دغه دی، دا ټسټ هم اخیستل، بلډ د وینې اخیستل د تشو متیازو، او ټیشو چې کوم بافتې دي زموږ د بدن څه دا مسلز دي، نو دغه دي د زړه نه د لنګز نه هغې نه اخیستل شي کېږي لیب ټسټ لپاره که نه. او ټسټ اوس ولې اخیستل کېږي؟ لکه د معدې نه کانټینټس اخیستل شي، معدې خوراک واخیستل شي، د پیپړو نه واخیستل شي، د جګر چې کومه عینه ده یا لیور د هغې نه واخیستل، هغې کې کتل شي پویزن زهریله، مطلب چې زهریله څه ډرګز، مطلب یا نشه آور یا نور داسې څه ادویات مې نه دي خوړلي، انفیکشن چې کوم دی، یا مطلب دا چې دلته څه انفیکشن وغیره خو نه دی شوی چې هغې د وجې د څه شي شوي ډیت شوي. او لیبارټري انالیسس داسې کېږي چې ټیسټ
کې ټاکسیکولوژي کته شي پویزن ډرګز پکې کته شي هیسټوپیثولوژي دغه کې هیسټو ټیشو پیثولوژي دغه کته شي مایکروسکوپیک سټډي کولای شي د ټیشو د باډي ټیشو څه ته وایي کله زموږ بدن د لکوس مسلز دي زموږ دا مسل ټیشو دي د هرډي کارډیک ټیشوز دي کنه همداسې اپیثیلیل ټیشو دی د معدې او د نور د انټسټاین د کولمو وغیره کته شي یا دغه دي چې کوم دي نیوران دي هغه نیوران وغیره کته شي د برین نو هغه ټول ایگزامینیشن د دینه پته لګي بیا ریپورت پریپریشن به یو ډاکټر کوي ډاکټر ریپورت جوړي د کاز اف ډیت څه د وجه فائنلی هغه په کنکلوژن چې دی وجه ډیت شوی دی ټایم اف ډیت څومره ټایم شوی دی او دا ټایم دی اپروکسیمیټ ایگزیکټ نه شوی دی ایگزیکټ ولې نه شوی دی چې بعضی ټایم کې کچري کارډیک اریسټ وشي کارډیک اریسټ کې دا وی چې اچانک د غشوي ایگزیکټ ټایم نشوي ایگزیکټ بیا د کارډیک اریسټ ټایم نشوي نو هغه د وجه دي سکی اپروکسیمیټ اندازه تن ټایم ته کوي مطلب چې یو غنټه مخکې شوی دی 2 غنټه مخکې شوی دی ایگزیکټلی ته نشوي دی چې ټایم شوی دی مختلف وجوهات د وجه هغه مطلب ډیکمپوزیشن بعض ټایم په جسم کې سٹارټ شوی وي کنه چې کله انسان مړ شي نو هغه چې څومره جراثیم وغیرہ وي نو هغه اکټیویټي observation and finding هغه ریپورت کې فائنل ریپورت کې observation چې موږ سو کتل او موږ سو لیدل او څه چل موږ نو هغه ټول طریقه کار هغه کې دا بیان کې فائنل ریپورت دی پیش کې هغه بیا عدالت کورټ او دغه شیزونو کې هغه کتل کې چې دا د څه د وجه د چې او څه وجه